ډاکټر صاحب تاسو ځنی ترجمه هم کړی دی په هغه کې خصوصا یو داسې ترجمه هم وه چې مونږ کله په یو لسم دولسم کې سبق ویلو نو زمونږ د انګریزۍ په کتاب کې به یو نظم و انډر د گرین وډ ټری چې دا د شکسپیر په کومه ډرامه کې غالبا راغلی وه د هغې ترجمه تاسو کړې وه نو زه غواړم چې د انګازي ټي وي ګرانو کتونکو ته ستاسو په آواز دغه ترجمه تاسو وړاندې کړي ډېر مننه ډاکټر صاحب صاحب دا بالکل تاسو درسته خبره وو که په نصاب کې به مونږ دغه نظم ویلو هغه وخت کې مونږ نه پوهېدو چې دا څه شی دی او دا گرین وډ ټری چې عنوان دی که نه دا د یو ځنګل نوم دی د یو پارک ټایپ ځنګل دی چې هغې کې ونې دي نو دا شکسپیر نظم بالکل د یو ډرامې په منځ کې راغلی دی هغه برخه ما ترجمه کړې ده او ما ورته عنوان هم ایښی دی د شینکی ونې د لاندې انډر د گرین وډ ټری د شینکی ونې د لاندې نو دا داسې دی چې په یوه شین ځنګل کې له آبادۍ نه لرې په یوه شین ځنګل کې له آبادۍ نه لرې هم خاموشي خوره ده هم د بلبل سندرې په یوه شین ځنګل کې له آبادۍ نه لرې هم خاموشي خوره ده هم د بلبل سندرې شنې پیغلې ونې لاندې زه زندگی تیروم شنې پیغلې ونې لاندې زه زندگی تیروم ایله مې شونډه شنه ده خپله ځواني تیروم دا شنه شونډه څومره ښه ځای کې استعمال شوې شنې پیغلې ونې لاندې زه زندگی تیروم ایله مې شونډه شنه ده خپله ځواني تیروم او داسې څوک شته دی که نه چې دا لحظې خوښوي داسې څوک شته دی که نه چې دا لحظې خوښوي چې بلبلانو سره ویل نغمې خوښوي او بې له یخنۍ له موسم دوستي له هر څه لرم دلته انسان نشته دی ځکه دشمن نشته دی بل بند دی چې داسې به څوک وي آخر چې عیش عشرت نه غواړي داسې به څوک وي آخر چې عیش عشرت نه غواړي چې کیف سرور نه غواړي آرام راحت نه غواړي پلوشو سپینو د لمر سره چې کور کوي څوک بیا نو پروا د خلکو چرته د تور کوي څوک پلوشو سپینو د لمر سره چې کور کوي څوک بیا نو پروا د خلکو چرته د تور کوي څوک دلته یو نوې راحت دلته یو نوې سرور دلته یو نوې راحت دلته یو نوې سرور څوک چې صابر انسان وي دلته به ژوند کړي ضرور بې له یخنۍ له موسم دوستي له هر څه لرم دلته انسان نشته دی ځکه دشمن نشته دی قافیه کې ترجمه کول ډېر ګران کار دی ماشاءالله دغه قافیهیي بندش کې ډېره بهترینه ترجمه شوې ده ډېر او دغه پابندې هم وي او ما پکې د غزل غوندې کوشش کړی لکه شنې پیغلې ونې سره شنه شونډه او د سپینو لمر پلوشو سره تور لګېدل دغه کوشش مې هم کړی خو دا اوس قدرتي یو ترجمه شوې وه ثمر جان